اسلام علیکم د مولانا فضل الرحمن صاحب یو انټرویو نن سبا ډیره مشهوره ده په کم کې چې دوه پوائنٹ ډیر اهم دي نو ما وی چې نن د تداغې پوائنٹونو بیک گراوند وایم او داغې لږ تجزیه وکړو دا انټرویو د مشهور صحافي نجم سیټي ښځې کړې ده داغې نوم دی جگنو محسن اپ خپل هم صحافي ده او د پنجاب اسمبلې د مسلم لیگ نون سابقه ایم پی ای پاتې شوې ممبر ده هغې د مولانا صاحب نه چې کوم انټرویو کړی پای کې دوه خبرې دي یوې ته دا ورته وي چې مولانا صاحب کو تاسو ته یادی تاسو لاهور کې زمون کور ته راغلی وې او تاسو په گفتگو کې نجم سیټي ته دا ویلي وو چې ته د هغې خپلو دوستانو ته زمونږ ووایا چې زه ماډریټ مولا یم او مونږ له دې موقعه راکړي دا دوستان چې ورته یادول دی ورته د څه خاص ملکونو سفیران یادول په کم کې چې د امریکې سفیر نمایه دی ځکه چې نجم سیټي ټولو ته پته ده چې د هغه مفادات د څه سره دي او په هغې باندې مولانا صاحب داسې په خندا شو ورته او ما ته یاد دي دای ولي وي دا خبره په ویکی لیکس یو لیکس راغلی و کوم چې هغې کې د مختلفو د کیبل سی د یو سفارتخانې نه د خپل ملک دپاره هغوی څه پیغامات لیږي هغې ته کیبل زوی نو دې کې ویکی یو سړی و هغه دا لیکس کړي و هغه دا انکشاف کړی و هغه هغه سیستم هیک کړی و او هغې نه دا راوتي و چې د امریکې سفیر خپل ملک ته دا لیږلي وو چې په یو تقریب کې زمونږ ملاقات چې د مولانا فضل الرحمن سره وشو نو هغه راته دا ووي چې ته خپل ملک ته ووایا چې زه ډېر ماډریټ مولا یم چېرته مام ټرای کړي د وزیر اعظم یې دپاره نو دا هغه خبره کنفرمیشن وشوه چې کوم په ویکی لیکس کې و او دوی انکار کو اوس په دې انټرویو کې ورته نجم سیټي ښځې ووي چې تا په کور زموږ په کور کې دا ویلي وو چې تا هغې خاص سفیرانو ته زما دا پیغام ورسوه نو یو دا پوائنٹ ډیر اهم و بلې ته تپوس وکړو چې مولانا ستا خو ډیر کورونه دي ستا ذریعه آمدن څه دي نو مولانا یو ډیر عجیبه خندا وکړه او وی بس دا د الله فضل دی د دې نه مخکې ته په یو انټرویو کې حامد میر تپوس کړی و چې یاره مولانا صاحب ستاسو خو ډیر کورونه دي دا چرته نه دي نو هغه وی بس دا یاران دوستان وي دا اوس چې مونږ کم کور کې ناست یو حامد میر ورته یو انټرویو کو دا خو ډیر قیمتي کور دی نو مولانا صاحب جواب دا و چې یاره بس دا راله دوستانو ارینج کړی دا او دې ته هغه د الله فضل وای نو الله فضل دی الله پاک په ټولو مسلمانانو باندې وکړي بلکې په ټولو انسانانو کې ځکه چې هر سړی مسلمان دی او د الله د فضل په تمه دی خو د مولانا صاحب دا فضل چې دی دا څه بل څه دی دا دی چې کلم د اقتدار د پاره ډیل کړی دی اول دوی د بېنظیر د پاره ډیل کړی و اول وی چې د ښځې حکمرانی حرامه ده بیا د هغې سره ډیل وکړو نو هغه د الله فضل شو بیا د مشرف سره ډیل وکړو د نواز شریف سره ډیل وکړو د زرداری سره ډیل وکړو نو کو دغه ډیلونو ته دی د الله فضل وی نو دغه فضل خو په مونږ نه شي کېدی نور د الله د فضل مونږ هم طلبګارو چې دا سنگ مولانا هیڅ کار نه کوي بې روزګاره دی او کم عیاشی والا د سہولتونو ژوند تیری دا د الله فضل دی الله په ټولو باندې وکړي نو دا دوه پوائنټ یو دا چې د امریکې سفیر ته دوی ویلي وو چې مونږ دیم ټرای کړي د وزیر اعظم یې دپاره لکه مولانا صاحب د الله نه په دې وخت کې د وزیر اعظم طلبګار نه دی د امریکې نه طلبګار دی او یو دا کم شیزونو ته چې دی د الله فضل وي دا هغه ډیلونو واله مراد دی چې کم د ده نسلونه مالامال کړه امید لرم چې تاسو به د انټرویو په دې دوه پوائنټو په بیک ګراوند باندې پوه شوي کو پوه شوې نو کمنټ پیو کې په دلیل سره او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته